بسم الله الرحمن الرحیم. هیله کوم چې ټول دوستان به ښه وي. راځو مایکروسافټ ایکسل ته او په دې کې موږ راځو ویو ټیب ته. ویو ټیب کې موږ سره 2 ګروپس پاتې دي چې هغه د وینډو ګروپ اینډ مایکروس ګروپ. وینډو وایي کړکۍ ته یا څلور قنجه شیپ ته ویلی شي. وینډو ګروپ کې موږ سره فرست کمانډ نیو وینډو دی. فار ایگزامپل دا موږ سره بک نمبر 1 دی او په دې کې ما څه لیکل کړي دي. زه غواړم چې له دغه بک څخه یو بله وینډو واخلم. زه به نیو وینډو باندې کلیک کوم. که زیات یې اخلئ بیا ورباندې کلیک کړئ، بیا ورباندې کلیک کړئ، بیا ورباندې کلیک کړئ. نو ما له دغه یو بک څخه 15 دانې وینډوز واخیستل. صحیح شوه. دا اصل کې یو دانه بک دی خو موږ سره په بیل بیل وینډو کې اوپن دی. صحیح ده که نه؟ زه کولی شم چې دا ارینج هم کړم. زه به ارینج هلته راشم، ټایل دې راته ارینج کا. بیا رالم فار ایگزامپل هوریزنټل یې راته ارینج کا. بیا رالم فار ایگزامپل ورټیکل، دا به راته ورټیکل ارینج کی. او کیسکیټ دغه شکل ته ویلی شي. او وینډوز آف اکټیو وربک. وینډوز آف اکټیو وربک مطلب دا دی چې فار ایگزامپل تاسو دا ورته کلوز کړئ او په همدغه ځای کې تاسو کنټرول ان پریس کړو، نیو وینډو مو راوستله او تاسو اوس ورته راشئ چې مطلب دا مو راوسته. تاسو ورته وایئ چې دا ماته ارینج کا. دا د هوریزنټل راته راوله، دا د هوریزنټل راوسته. بیا که زه هوریزنټل باندې کلیک کړم او دلته راشم، زه اوکې باندې کلیک کړم، دا به ماته په همدې شکل باندې شو کړي. زه ورته یم چې دا ماته ارینج کا خو د دې وینډو ماته تر ټولو مخکې راوله. زه به راشم ارینج آل ته، وینډوز آف اکټیو وربک، اوکې مې کلیک کړ، نو دا ماته تر ټولو وربکونو وړاندې راغله. بیا زه راځم دې نه چک ورته ایسته کوم، اوکې کلیک کوم، دا به راته په دې شکل باندې شو شي. نیو وینډو موږ ولې راولو؟ دا موږ دې دپاره راولو چې مثال کله موږ په یو شیټ کې کار کوو او په هغه شیټ کې موږ په اټ ا ټایم 2 پیجونو کې کار کوو. نو موږ کولی شو چې نیو وینډو راولو او دا ارینج کړو ورټیکلی. نو دغه شان دی موږ سره مثال شیټ نمبر 1 وي یا پیج نمبر 1 وي یا دا موږ سره پیج نمبر 2 وي. صحیح شوه. خو دا موږ سره بیل بیل وربکونه دي. همدغه شان بله خبره موږ سره څه شی ده؟ فری سپیس. فری سپیس د دې لپاره استعمالیږي چې مطلب موږ سره یو ډیټابیس وي، لارج ډیټابیس وي، لایک آی ډي، فار ایگزامپل نیم، فار ایگزامپل پروګرام، فار ایگزامپل ډیټ، همدغه شان وغیره نورې خبرې موږ سره په دې کې موجود وي. خو دغه موږ سره اټ ا ټایم فار ایگزامپل کمپلیټ شو چې زه کله لاندې راځم له ما څخه هغه نیم او دغه ورک کېږي. زه ورته یم چې له ما څخه دې دغه فرست رو چې کوم ده د دې ماته نه ورک کېږي، دا د موږ ته فریز وي. صحیح شوه. فار ایگزامپل زوم کو دغه ته فار ایگزامپل دا کلر ورته ورکوم. نو زه راځم اوس ویو ته او په دې کې زه راځم فریز ته او فریز ټاپ رو، دا مې ورته واخیستو. اوس چې زه څومره هم لاندې ځم نو ماته به هغه فرست رو چې کوم وي هغه موږ ته فریز وي. نو زه کولی شم چې په اسانۍ سره دغه معلومات فار ایگزامپل ولیکم. صحیح ده که نه؟ همدغه شان بله خبره موږ سره په دې کې څه شی ده؟ انفریز مې کړه. صحیح شوه. اوس که ځې نو هغه به هم درته ورکېږي. فرست کالم مطلب دا دی چې دغه فرست کالم موږ سره اوس فریز شو. فار ایگزامپل دې ځای کې موږ سره آی ډي ده، نیم دی، فار ایگزامپل پروګرام دی، فار ایگزامپل فی دی وغیره نورې چې کومې خبرې دي. نو دغه شان دا موږ ورته فریز کړو. زه اوس راځم فار ایگزامپل زه چې اوس څومره دې خوا ځم نو هغه فرست کالم به فریز وي. بیا زه ویو ته رالم او زه ورته یم چې انفریز دی راته انفریز کړو. فری سپین مطلب دا دی چې که فار ایگزامپل موږ سره ته معلومات ډیر وي نو زه غواړم چې دغه دې هم ماته په دې کې فریز شي. صحیح ده. زه به داسې کار وکړم چې زه به هلته ورته ودرېږم او زه به ورته راشم فری سپین. اوس چې زه څومره هم لاندې ځم نو له ما څخه به دغه 3-4 دانې چې کوم روګان وي دا به راته فریز وي. واپس راځم انفریز، دا به راته انفریز شي. یا ساتئ ملګرو که زما سلیکشن چې ته په دغه ځای کې شوی وي او زه اوس رالم فری سپین مې واخیستو نو دا به راته دا بره ځای او دا لیفت خوا چې کوم دی که نه دا به راته فریز کړي. ګوره دغه شان دا راته فریز دی او که دې خوا ځم دا هم راته فریز دی. خو تاسو یاد ساتئ چې تاسو کله هم فریزینګ کوئ تاسو دغه رو ورته انتخابوئ. بل خبره موږ سره څه شی ده؟ سپلیټ مطلب دا دی چې زه کولی شم دغه وربک چې کوم دی دغه شیټ دا زه سپلیټ کړم. سپلیټ ته به زه راشم،
نو دی ماته څلور غونجه سپلیټ کړه دی من بس ډبل کلیک وکړم هغه ورته کلیر شي. دا هم دغه شان دی لکه څرنګه چې فریز و خو فرق صرف دومره دی چې له دې څخه ماته بیل شیټ جوړ کړو او له دې څخه راته بیل شیټ جوړ کړو. صحیح ده ډبل کلیک دا ورته کلیر شي دې ځای نه هم دا راوستلی شي. صحیح ده ډبل کلیک دا به راته راشي. صحیح ده که بیا ډبل کلیک هایډ مطلب دا زه غواړم چې دا وربوک هایډ کړم هایډ باندې به کلیک کوم راځم کنټرول ان دا هم هایډ کوم بیا راځم کنټرول ان دا هم هایډ کوم اوس غواړم ان هایډ کړم بوک 2 دی پکار دی یس بوک 2 راته راوله بیا راځم ان هایډ بوک 3 مې پکار دی بیا راځم ان هایډ بوک 4 مې پکار دی دا هم کلیر کا او دا هم کلیر کا. صحیح ده بل خبره موږ سره څه شي دا ویو ساید بای ساید زه رالم فار ایگزامپل نی وینډو مې ورته واخیستله زه غواړم چې دا دواړه ساید بای ساید شو کړم ساید بای ساید به راته شو شي. صحیح ده دا چې زه کله سکرول کوم دا بل هم ورسره سکرول کیږي. صحیح شوه دې ته به سینکرونایز سکرولینګ دې نه به چې ورته ایسته کړم اوس که دا سکرول کوم دا به بیل سکرول کیږي او دا به بیل سکرول کیږي. ریسیټ وینډوز پوزیشن د مطلب دا دی که فار ایگزامپل موږ سره دغه وینډو وړوکې وي او دا فار ایگزامپل بې ځایه وي چې زه کله په دې باندې کلیک کړم دا به راته خپل حالت ته راشي. سیف ورک سپیس سیف ورک سپیس مطلب دا دی چې زه کولی شم په یو فایل کې دوه درې دانې فایلونه سیف کړم. فار ایگزامپل دا موږ سره د جنوري معلومات دي. صحیح ده دا لیکم چې جنوري او زه راځم کنټرول ان ته دا را سره فار ایگزامپل فبروري دي بیا زه راځم فار ایگزامپل دا موږ سره مارچ دي. نو زه غواړم چې دغه ټول چې کوم وربکونه دي دا د ما سره په یو فایل کې سیف شي خو زه خو به ول دا سیف کړم که نه دا کوم ځای کې سیف کوم فار ایگزامپل ډیسکټاپ کې ای په نوم باندې او د بل ته رالم فار ایگزامپل دا ما سیف کو په ډیسکټاپ کې بی په نوم باندې او بل ته رالم دا فار ایگزامپل سیف کو سی نوم باندې. اوس به زه راشم ویو ټیب ته او دې کې زه راځم سیف ورک سپیس ته چې سره ما سیف ورک سپیس باندې کلیک کېښود نو دې ایکسټینشن موږ سره ایکس ایل ډبلیو دی. صحیح شوه ډیسکټاپ کې سیف کې هو څه نوم باندې سیف کې فار ایگزامپل مای فایلز بس دا مې اوکې کلیک کو بس دا کلوز کما دا هر څه به کلوز کما. فایلونه ما سره موجود دي خو نورو ځایونو کې دي نو زه چې کله دغه فایل اوپن کما دغه فایل ماته صرف هغه فایلونه اوپن کوي. صحیح شوه دا ماته نور څه کار نه کوي صرف ماته هغه فایلونه اوپن کوي. اوس زه غواړم دا ارینج کما یس هوریزنټل یو کې مې کلیک کوم هوریزنټل به راته دا ارینج شي. سویچ مطلب دا راځي چې ما دویم نمبر ته سویچ کا دریم نمبر ته مې سویچ کا که دا زه فار ایگزامپل دغه شان کما کیس کډی کما ورته ما فار ایگزامپل دی یو ته بوزه دی یو ته مې بوزه نو زه اوس کولی شم چې هر یو وربک ته اټ ټایم چینج شم. شارټکټ یې څه شی دی شارټکټ یې کنټرول F6 دی. صحیح شوه کنټرول F6 دی یو وربک ته دی یو وربک ته دی یو وربک ته. صحیح ده که نه نو دا موږ سره وینډو ګروپ بل موږ سره دی میکروس ګروپ میکروس استعمالیږي ریکارډینګ دپاره. صحیح ده نو زه راځم تاسو ته اگزامپل در کوم د فرست راځم موږ سره فرست ویو میکرو ده خو له دې څخه مخکې زه اول راځم ریکارډ میکرو باندې زه کلیک کوم او دلته موږ نه میکرو نیم غواړي فار ایگزامپل احمد خو یاد ساتئ ملګرو چې دې منځ کې به تاسو سپیس نه ورته ورکوئ بیا چې کله تاسو اوکې باندې کلیک کوئ تاسو ته وایي چې د نیم دیټ یو انټر از ناټ ویلډ دا صحیح نه دی. زه بل ته راشم دې په ځای به ورته انډرسکور ورته ورکړم. تاسو شارټکټ هم ورته ورکولی شئ خو یاد ساتئ تاسو په نمبر کې شارټکټ نشئ ورته ورکولی. فار ایگزامپل ما ون ورته ولیکو زه اوکې کلیک کوم ما ته شارټکټ کی مسټ بي لیټر دا باید لیټر وي ما فار ایگزامپل ایل ورته ورکو. سټور میکرو ان دغه وربک دپاره وي که نور وربکونه دپاره وي زه ورته یم چې همدغه وربک دپاره دی ماته وي چې کوم موږ سره سی نمبر دی. ډسکرپشن ورته ورکې هم ورکولی شي. فار ایگزامپل زه ورته یم چې دیس از ا ټیسټ میکرو. صحیح شوه دا مې اوکې کلیک کړو چې سره ما اوکې کلیک کړو زه ورته یم چې فار ایگزامپل دا ما سره نمبرز دي this one for example this one دا آل ډبل ایکول سره جمع کا نو موږ ته به دا راشي چې کوم کارونه ما په دغه شیټ کې وکړو دا ما سره از اون ریکارډ سیف شو. کوم ځای کې سیف شو میکرو کې سیف شو. زه به راشم دا به زه سټاپ کوم چې سره ما سټاپ کوم اوس که زه دا کلیر هم کوم او زه ورته راشم فار ایگزامپل ویو میکرو ته کوم یو احمد خان و دا ما ته رن کا رن باندې به کلیک تاسو به اتوماتیکلي هماغه معلومات راشي. ښه زه میکروس ته راځم او په دې کې بله خبره موږ سره څه شی ده یوز ریلیټیو ریفرنسز. یاد ساتئ ملګرو چې کله دغه آپشن انتخاب نه وي نو دا فکسډ ریفرنس وي فکسډ ریفرنس یا ابسولوټ ریفرنس. اوس چې کله زه په دې باندې کلیک کوم نو اوس ما سره دا انتخاب شو دې ته اوس ویلی شي ریلیټیو ریفرنسز. چې کله ما ریکارډینګ کاوه نو دغه آپشن ما انتخاب کړی نه و
هغه وخت کې چې کوم سیل کې ما لیکل کړي وو په هماغه سیل کې هغه لیکل راغله. صحیح شوه. اوس زه په دغه سیل کې ولاړ یم، ګوره J7 کې ولاړ یم او اوس زه رالمه دا مې ورته چیک کړو. اوس زه راځم ریکارډ میکرو ته او په دې کې زه لیکم چې فار ایگزامپل ریلیټیو. صحیح شوه. دا مې اوکې کلیک کړو. زه دلته راځم فار ایگزامپل نمبرز، فار ایگزامپل this one دا مې ټول ورته ولیکو او all double equal دا مې جمع کړو. اوس زه راځم دا مې سټاپ کړو. صحیح شوه. دا مې ټول کلیر کړو. زه ورته وایم چې ما دغه اپلای کړه، زه به راشم ویو میکرو ته او زه ورته وایم چې ریلیټیو ماته اپلای کړه. بس رن باندې ما کلیک کړي. چې څرنګه ما په رن باندې کلیک کړو چې کوم ځای کې زما سلیکشن ولاړ دی ماته هماغه اپلای شو. صحیح ده که نه؟ اوس که زه فار ایگزامپل دلته ودرېږم او زه ورته وایم چې ماته د اپلای کړه، بس رن، نو ماته به اتومیټیکلي هغه په همدغه ځای باندې اپلای کېږي ځکه چې ما دلته ریلیټیو اخیستی دی. دې ځای کې موږ سره نورې خبرې هم موجود دي. سټیپ انټو، سټیپ انټو مطلب دا دی چې تاسو دا سټیپ بای سټیپ کتلی شئ چې آیا دغه شاته کوم کوم کوډونه کړی شوي دي. تاسو به راشئ سټیپ انټو ته، ما ته وایي چې د دې نوم احمد خان دی او دغه ما سره احمد خان دی نوم دی، دغه ډسکریپشن دی او دغه شورټکټ کی ده کنټرول پلس ال. صحیح ده. اوس زه راځم ډیبګ ته او دې کې موږ سره دی سټیپ انټو شورټکټ F8 دی. صحیح شوه. F8 باندې زه کلیک کوم، ما ته وایي چې اول F7 انتخابیږي. په دې کې تاسو ورته وګورئ F8 F7 انتخاب شو، دې کې چې لیکل کېږي نمبرز لیکل کېږي. بیا F8 انتخابیږي، هغه کې دا لیکل کېږي، بیا دا انتخابیږي. همدغه شان سټیپ بای سټیپ تاسو F8 په تھرو باندې کتلی شئ. صحیح ده که نه؟ بله خبره موږ سره څه شی ده؟ بله خبره موږ سره ایډیټ ته زه غواړم چې په دې کې تغییرات وکړم او ته یم چې نمبرز آف مثال this one دا مې کلوز کړو. اوس که زه فار ایگزامپل راشم او دا زه رن کړم ما ته به اتومیټیکلي هماغه راته لیکي. صحیح ده. بیا زه رالم زه ورته چې فار ایگزامپل کریټ اوس کار نه کوي ځکه چې تاسو ABC ولیکئ. زه غواړم چې دغه ماته کریټ کړي نوی میکرو ده، دا اوس لږ وروسته وایو. صحیح ده. زه ورته یم چې دا ماته ډیلیټ کړه، ډیلیټ کولی هم شي، یس ډیلیټ باندې به کلیک کړي. زه غواړم چې نه ډیلیټ وم نه به ډیلیټېږي. آپشنس باندې کلیک کړه، دې کې ماته پوره معلومات لیکلي دي چې کنټرول ال دی، د شارټکټ دی، دغه میکرو نیم دی، دغه ډسکریپشن دی. آل اوپن وربوکس دی مطلب دا دی چې څومره وربوکونه اوپن دی هغه ټول میکروګانې ماته راوله. خو اوس ورته وایم چې ماته سی وربوک والا راته راوله. سی چې کوم همدغه وربوک دی، دیس وربوک هم مطلب همدا دی. آل اوپن وربوکس مطلب دا دی چې موږ سره نور وربوکونه اوپن نشته دی، صرف او صرف موږ سره یو میکرو په دې کې ایډ ده او موږ سره شته دی. زه راځم یو میکرو جوړوم فار ایگزامپل کالکولیټ په نوم باندې کالکولیټ. صحیح شو. دا ما کریټ ورته واخیسته. زه دلته راځم او زه ورته وایم چې دلته ول راځم دلته د انټر وهم چې دغه لږ برج شي. صحیح ده. زه ورته وایم چې dim a as integer. تاسو ته یاد چې دغه انټیجر او دا خبرې موږ مخکې پریکټیکلو کې کړي دي. dim b as integer او dim c as integer. صحیح شوه. a is equal to input box. input box کو ته لیکم چې enter the number here. صحیح شوه. او زه ته لیکم چې ZUH او ډیفالټ ویلو دې موږ ته په دې کې 0 وي. که 0 ونه لیکي هم هیڅ خبره نه ده. بیا مې بي ولیکو. زه ورته چې فار ایگزامپل input box enter the second number او ته لیکم چې ZUH دې ماته دې هیډینګ وي او که نه لیکي هم هیڅ خبره نه ده. سی کې دې ماته A جمع B شي او میسج باکس کې ماته راکړه C. صحیح شوه. بس زه به راشم کلوز، به راشم ویو ته، موږ سره کالکولیټ دی، دا ماته رن کړه. نو ما سره باید ډیفالټ په دې کې 0 دی. دا ما خبره ده چې کوم ما ورته لیکلې وه دا موږ سره د دې هیډر دی. چې فار ایگزامپل 1500 بیا ورته لیکم 1500 ټوټل کې ماته لیکي 3000. زه بیا راځم ویو ته او زه ورته وایم چې دې کې ما تغییرات وکړه. ایډیټ باندې کلیک کوم او زه ورته وایم چې دغه 0 زما نه دی په کار، دغه 0 هم باید ډیفالټ زما نه دی په کار. بس رن باندې کلیک کوم. ګورئ موږ ته 0 نه راځي. 1500 دا ماته ولیکي چې 0. غواړم چې بیا په دې کې تغییرات وکړم. زه ورته لیکم چې ډبل کوټس ټیوټل. صحیح شوه. او دا سره ډبل سپیس کوم او ته اینډ لیکم. بس به زه راشم دیس ون ته فار ایگزامپل 1500 دا ټوټل کې ماته لیکي چې 0. صحیح ده. خو اوس یاد ساتئ چې تاسو که غواړئ چې دغه میکرو تاسو ته په آینده کې کار وکړي تاسو به دغه فایل سیف کوئ، سیو از به کوئ. صحیح ده. ځکه چې دا موږ یو ځل سیف کړی دی. سیو از به کو دا په کوم کې به سیو از کو میکرو انیبل کې کوم ځای کې سیف کړی ډیسکټاپ کې فار ایگزامپل کالکولیټ. صحیح شوه.
اوس چې کله تاسو دا کلوز کړئ کالکولیټر تاسو وګورئ د دې شکل ته وګورئ او د دې شکل ته وګورئ صحیح شوه نو فرق یې شته دی دې باندې ډبل کلیک کوم موږ ته میسج راکړه انیبل بس چې کله هم راشم ویو ته رالم فار ایگزامپل میکرو ته رالم موږ ته اتوماتیکلی هماغه میکروس موجود دي ان شاء الله په روانو ویډیوز کې به موږ په دغه میکروس کې کارونه لرو ډیولپر ټایپ کې کارونه لرو نو دغه موږ سره ویو ټیب لاست لیکچر لاست ویډیو window and macros two groups